د ایران بادشاه د یخنۍ په شپه چې کله خپل محل له دننه کیدلو نو په ګیټ باندې مامور سکیورټي اهلکار چولیدو، هغه ډېره زیاتې نری کپړې اچولې وې چونکه یخنۍ ډېره زیاته وه او هغه سره د یخنۍ نه د بچ کېدو دپاره څه داسې وسایل موجود نو دی ولې د خپلې سوارۍ نه راکو شوی دی او تپوس یې ترې کړی دی چې ظالمه دا څومره سخته یخنۍ ده او تا سره هېڅ قسم څه وسایل نشته، نه دې کوټ اچولې نه دې ځان نه څادر تو کړی، آیا د ستا یخنۍ نه کېږي؟ سکیورټي والا ولا څه جواب ورکړو؟ مخکې واقعه در سره شریک کوم، ځکه چې په واقعیه کې زموږ د پاره ډیر غټ سبق پروت ته، ډیر غټ عبرت ته پکې زموږ د پاره، او سپیشل هغه خلکو د پاره کم خلک چې د نورو خلکو په وسیله باندې جون تیری، د نورو خلکو په تمه باندې جون تیری چې د فلانې برازیو دی او مال دا کار داسې کوي نو زما زندگی به روانېږي، د خپل زندگی روانېدو د پاره دی په نورو خلکو باندې ډیپینډ وي، نو هغه خلکو د پاره په دې واقعیه کې ډیر غټ عبرت پروت دی. څه ټیم چې د ایران بادشاه خپل محل د نه کېدلو نو سکیورټي نه تپوسو کو ضرور رستا یخنۍ نه کېږي، دا څومره سخت یخنۍ ده او تم داسې ولاړې نری کپړې دي اچولې دي، نه دې ځان نه څادر تو کړی، نه در سره داسې غټ کوټ شته چې ځان پکې د یخنۍ نه بچ کېږي. نو هغه ورله ویلي باچا سلامت چې دا ډیوټي خو زما مجبوري ده او چونکې غریبي هم ده ما سره داسې وسایل نشته چې زه پې ځان د یخنۍ نه بچ کړم. باچا ورله ویل چې زه دننه لاړ شم، زه تا له خپل یو کوټ رالیږم او هغه ځان نه تو که ظالمه یخنۍ ډېره زیاته ده. چې باچا دننه خپل محل له دننه شوی دی نو هغه نه دا خبره ایره شوې ده. باچا ذهن نه خبره اوتېره چې زه به بهر ما سکیورټي سواده وکړه چې زه تا له دننه دننه یا ګرم صادر یا کوټ رالیږم. باچا نه ایره شوې ده، دې ټوله شپه تېره شوې ده چې سهار شوی دی نو د باچا چې کومه سکیورټي په ګیټ باندې ولاړو ګیټ سره د هغه لاش پروتو جی، هغه د یخنۍ د وجې مړ شوی، چونکې هم په دغه لباس کې هغه څو کاله ډیوټي وکړه، خو د باچا یو وعده چې کوم دی د هغه چې کوم مطلب دغه حوصله واغې را وغورځوله. دغه سکیورټي چې کوم ځای کې وفات شوی د هلته لیکلي وو، دغه سکیورټي خپل د مرګ نه مخکې څه الفاظ لیکلي وو باچا دپاره چې باچا سلامت ما څو کله ډیوټي وکړه په دې حال کې، خو بیګا چې تا کومه وعده ما سره وکړه نو هغې زه مړ کړم، هغې زه کمزوری کوم، هغې سهارې چې کوم دی زه کمزوری کوم، او د هغې کمزورۍ په وجه باندې دغه یخ دغه ګرم څادر د ګرم کوټ په وجه باندې تا چې کومه تمه ما له راکړه نو د هغې په تمه باندې زه مړ شوم، چونکه ما په دې هم په دې لباس کې ما څو کاله ډیوټي وکړه د یخنۍ مال څه نه دي ویلي، خو تا چې کومه سهاره مال راکړه، تا چې کومه تمه مال راکړه نو هغې تمې زه مړ کړم، نظر زه یخنۍ نه مړ کړی، زه ستا تمې ستا سهارې مړ کړم. نو په دې ویډیو کې هغه انسانانو ته هغه خلکو لړه غټ عبرت پروت دی چې سهاره چې کوم دی انسان کمزوری کوي، د بل په سهاره چې ته ژوند تیرې نو ته بړی یو کمزوری انسان یې، که چېرې دغه انسان تا نه خپل لاس اوچت کړو یا دې تا نه الله پاک لرې کړو نو بیا به ته څه کې؟ مطلب دې کې دا سوال هم ریس کیږي چې یو انسان په سهاره ته ژوند تیرې نو ته خو کمزور یې، ته خو دغه محتاج یې. نو کامیاب انسان هغه دی چې هغه د بل په سهاره ژوند نه تیروي، په خپل طاقت باندې ژوند تیرول هغه زده کړي، په خپل سترینت باندې هغه ژوند تیرول زده کړي، نو هغه طاقتور انسان دی او هغه د دنیا کامیاب ترین انسان دی، ځکه د بل د بل سهاره او د بل تمه به تا کمزورې کوي، د بل تمه تا خپل پاور ته نه پرېږدي، تاکه چې کومه ایبیلیټي ده، تاکه چې کوم طاقت دی هغه د بل سهاره تا نه پرېږدي چې هغه ایبیلیټي ته یوز کړي، هغه طاقت ته استعمال کړي او ته خپله زندگی په خپله روانه کړي. نو د بل په سهاره د بل په تمه باندې ژوند مه تیروئ، که تاسو کې څه پاور هم وي، څه سترینت درکې هم وي، په خپل پاور په خپل طاقت باندې زندگی تیرول زده کړئ. جی په دې ویډیو کې په دې واقعه کې زموږ لپاره دا یو غټ عبرت. ډېره زیاته مننه د ویډیو کتلو. والسلام.